محسن داور او خټک د سالی د شهید شوی ورور پاړه سو ویلی دی. روح الله سالی چا و وجاولی تر اوسه مړی خاورو ته نه دی سپارل شوی. طالبان لومړو څه غواړي، بله خوا عبدالله او کرزی له ډېرې بیکارۍ اوس د چا مړو ته ژاړي. دا او ډېرې نورې خبرې کولی شئ دغه ویډیو کې وګورئ. خو له هر څه مخکې که نوي یاستئ نو زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ. د پنجشیر ولایت څخه راپورونه وایي چې د ولسمشر د پخواني لومړي مرستیال امرالله صالح ورور روح الله جګړه کې وژل شوی دی. تر اوسه رسمي سرچینو په دې اړه معلومات نه دي وړاندې کړي. په همدې تړاو بیا د امرالله صالح مشر ورور عبدالله صالح بیا رسنیو ته ویلي دي چې دوه ورځې وړاندې طالبانو روح الله صالح شهید کړی، خو تر اوسه یې جسد دوی نه دی ترلاسه کړی. خو طالبانو بیا په دې اړه څه نه دي ویلي چې ولې جسد نه دی ورکړی. په ورته وخت کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړي محسن داوړ په خپله فیسبوک پاڼه له امرالله صالح سره خپل خواخوږي شریکه کړې او ویلي دي چې لوی څښتن تعالی نه د امرالله صالح ورور روح الله صالح ته جنتونه غواړم. روح الله صالح د افغانیت په ننګ شهید شوی دی. د ټولې نړۍ لپاره د شرم مقام دی چې د پنجشیر نه د ظلم، جبر او بربریت په اطلاعاتو راتلو یې سترګې پټې کړي او غوږونه یې کاڼه کړي دي. په همدې حال کې بیا د پنجشیر جنګ ته په اشارې افراسیاب خټک ویلي دي چې پنجشیر کې د طالبانو شیانه جبر خورا د غندنې وړ دی. نړۍ باید دا ډول جنگی جنایتونو څخه سترګې پټې نه کړي، هغه که هر چیرته هم وي. د ترهګرۍ او د دولت ضد بغاوت مثال د یوې نړۍ وبا په څیر دی چې یو هیواد پورې محدود کیدی نشي. د امرالله صالح د ورور په وژنې ډیری افغانان خفه دي، ځکه صالح یو مبارز شخص دی. په همدې وجه خلک یې په غم کې ځان شریک ګڼي. په همدې حال کې بیا په ټولنیزو رسنیو کې د ډاکټر عبدالله کرزی او حکمتیار عکسونه ښکته پورته کیږي. ډاکټر عبدالله پر خپلې فیسبوک پاڼې باندې لیکلي دي چې پخوانی ولسمشر حامد کرزی د فهیم دشتی د فاتحې لپاره راغلی. فهیم دشتی ته د دعا تر څنګ مو د هیواد پر روان وضعیت خبرې وکړې. ډاکټر عبدالله د نوین کپور په نوم د یو هندي ژورنالیست هغه خبر بې بنسټه بللی دی چې ډاکټر عبدالله د طالبانو لخوا نیول شوی او ناڅرګند ځای ته وړل شوی دی. نوموړي بیا پر خپلې ټویټر پاڼې باندې لیکلي دي چې دا خبر بې بنسټ او دروغ دی. د افغانستان اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار هم وایي چې د طالبانو نوې کابینه په تیرو 50 کلونو کې تر ټولو ښه او غوره کابینه ده. حکمتیار ویلي دي چې د حزب اسلامي ټول غړي پرته له کوم قید او شرط څخه د اسلامي امارت سره همکاری ته چمتو دي. هغه متل دی وایي پیشو نیکه شوې موږکان نه خوري. حکمتیار ته باید وویل شي چې تا د قدرت په سر له مور سره هم خیانت وکړ. کلونو کلونو د قدرت لپاره د پاکستان غلامۍ وکړه. ښکلی کابل دی وران وران سوری سوری که بیگنا خلق دی شهیدان کړل. حتی د افغانستان هر څه دی غلا کړل او پاکستان ته د چاپلوسۍ لپاره ورکړل. نن یې چې نور غلامان یعنې طالبان شته په تا خیال هم نه راوړي. اوس بیا وایي چې موږ له طالبانو نه قدرت نه غواړو. نو دا د طالبانو ډیر ښه کار دی چې حامد کرزی، عبدالله او حکمتیار ته یې ځای نه دی ورکړی په حکومت کې. همداسې غاښ ماتونکی ځواب د دې لپاره پکار و. حتی دوی باید زندانی شي، محکمه شي او په پاکستان کې اعدام شي، ځکه چې دوی د هماغه خاورې غلامان دي او موږ افغانان یې د افغانانو په توګه نه قبلوو. له تاسو هم مننه د دې لپاره چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. که مو دا ویډیو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ. تاسو هم خپل د زړه خبرې حکمتیار کرزی او ډاکټر عبدالله ته کولی شئ په کومنټ کې ولیکئ. موږ هم ستاسو نظرونه او کومنټونه لولو. تر بیا الله مو مل شه. د خدای پامان.